بولار دغه معلومات کوم رائے ته خپل شي غیب راځم کې لښنه کومه پارٹی سپورټ کوي ووډ خپل چات ورغی اسلام علیکم زه پاکستان نه ووډ واخلم د پاکستان نه څه مطلب پاکستان نو زګات ته تاسو ته ویوالی تاسو لا پته چې پاکستان په حق کې کومه پارٹی ده موږ دا پته نه تاسو را لوازه حقیقت نه جی په هډی جوړه ده ورو جناب برهان الله صاحب سپورٹ کو او بل لاغے غټوټ په بارہ کې بس زیات تر پی ٹی آئی او نیشنل سره ډېر سپورټ دی سپورټ تا سپورټ چا سره دی سما سپورټ کو تخریق انصاف سره دی ٹھیک شو ډېر مهرباني خبر ډیره مهرباني دی بل مرګونه د پوسټ کو چې الیکشن کې کومه پارټي سپورټ کوي اولی سپورټ کوي یو صبر کړو تان هغه ټیک شو هغه ټول نړ ټاکې دلې دې پارټيونه ولا دی بل روانه یار دې تنګ نه ولا بچي روانه باندې کوئی بارو ځښه وو دې لګ دې دا مشمان بار کروانی اونګي چې بیا بارزو السلام علیکم وعلیکم السلام دا خپل ورشته کنه دا څه کوي زرا 20 ټیک شو ووټ به کومه پارټي ته ورته یو برهان الله ته بل پی ٹی آئی ته برهان الله ته ولې ورکې پی ٹی آئی ته ولې ورکې دا خو دواړه مخالف پارټي یو مدیکل دي او پی ٹی آئی مې کوم دي نو هغه نه ان شاء الله ټیک شو ډیره مهرباني بچي بارزو بارزو بچي دا بلاری معشوم نے منہ سر ادنا تپوس کو چھ دے علیان چھ کم نے کم پارٹی چھ کم نے سپورٹ کئی چالا ووٹ ورکے چالا ووٹ ورکے اوٹ دے چا بلان اللہ مطلب نون لیگ سپورٹ کئی مہربانی ڈیرا مہربانی